بسم الله الرحمن الرحیم. راځو موږ نن د فاینانشل اکاونټینګ فنډامنټلز ته، یعنی د فاینانشل اکاونټینګ اساساتو ته راځو. او یا هم موږ په دې سکرین باندې دا سنټنس لیکلی، فنډامنټلز اف فاینانشل اکاونټینګ. سو د ټول نه مخکې چې موږ د اکاونټینګ هغه چې کوم اکاونټینګ لایف سایکل د هغې ته داخل شو، نو په لومړني درسونو کې به موږ د اکاونټینګ په تعریف باندې ځان پوه کوو. یعنی مطلب چې اکاونټینګ دی څه شی، اکاونټینګ په یو بزنس ټرانزیکشن کې څومره اهمیت لري، څومره اهم دی، یعنی څومره ضروری دی. هغه یو څوک چې غواړي یو تجارت وکړي، یو بزنس وکړي، او غواړي چې دغه کاروبار په میاشتني عاید، په کلني عاید، په پروفیټ او لاس باندې پوه شي، نو هغه باید په اکاونټینګ باندې پوه شي یا نه. سو فنډامنټلز اف فاینانشل اکاونټینګ دا زموږ د دغه کورس لومړنی لیکچر دی. So let's go to the definition of financial accounting. What is accounting? मतलब دا accounting دی څه شی. لکه څنګه چې تاسو ته د نوم نه ښکاري که نه، accounting ویلی شي حسابداري. حسابداري نه مطلب څه؟ لکه اوس فرض مثال موږ یو شرکت لرو د غوړیو، موږ زو مثال د پاکستان نه غوډي راواردو، مطلب غوډي راوړو. دا غوډي موږ راوړو، نو د ضرور ده چې موږ به مال راوړو، پیسې به ورکو. مطلب دا یو معامله شوه، دا یو ټرانزیکشن شو. دا به موږ بیا خرڅو په مشتریانو باندې. بعضې مشتریان به نغدې پیسې راکوي، بعضې به په قرض موږ نه وړي، بعضې کسانو باندې به خرڅو ګټه به کوو، بعضې وخت به موږ خرڅو تاوان به کوو. نو مطلب دا چې کله هم موږ یو بزنس مخکې وړو، نو په هغې کې موږ سره چې کوم دی د پیسو معاملې راځي، پیسې موږ ورکو خلکو ته، موږ ته خلک راکوي، موږ خلکو ته فرض مثال پروډکټس یا سرویسز ورکو، موږ ته پروډکټس یا سرویسز خلک راکوي، د هغې مقابل کې موږ پیسې ورکو، موږ ته پیسې راځي. نو دې ته ویلی شي حسابداري، دې ته ویلی شي حسابداري یا حساب کول. نو راځو موږ د اکاونټینګ تعریف ته. What is accounting? Accounting is the art of identifying, recording, analyzing and summarizing a business transaction. Accounting is the art. Accounting چې کوم دی دا یو هنر دی. یعنی ګوره مطلب هنر لسو، لکه فرض مثال زه یو بزنس مخکې وړم، ما سره به دا هنر وي چې څه باید څنګه مال واخلم، څنګه باید مال خرڅ کم، څنګه چا نه پیسې باید څنګه والم، چا ته پیسې باید څنګه ورکم. مطلب دا چې یو هنر دی، یو پویه ده. لکه فرض مثال یو کس چې دی مطلب فرض مثال یو ویډیو صحیح طریقې سره ایډیټ کولی شي، نو دا هنر دی که نه. یو کس یو عکس ډیزاین کوي، یو هنر دی، درته یاد دی چې دا عکس باید څنګه ډیزاین شي. یو کس فرض مثال یو انجینیر کور جوړوي، د سره دا هنر شته چې باید دلته کوټه څنګه واچول شي، دروازې باید کوم ځای کې وي، کړکۍ باید څنګه وي. دا هنر دی، دا خو چا سره نه وي، خاص یو کس سره وي، یا هغه ته انجینیر ویلی شو. نو موږ داسې وایو چې accounting is the art of identifying. accounting چې کوم دی دا یو پویه ده، یو هنر دی. د څه شي هنر دی؟ recording, analyzing and summarizing of business transaction. یعنی په بزنس کې چې هر معامله کیږي، د هغې ریکارډ کول، د هغې طبقه بندي کول. انالایزنګ معنا طبقه بندي کول، تجزیه کول، او بیا د هغې یو خلاصه راایستل. دې ته موږ څه ویلی شو؟ accounting. Let's see clear definition.
if someone asks you what is accounting, accounting is the art of identifying, recording, analyzing, summarizing of business transaction. accounting یو هنر دی، یو پویه ده د ریکارډ کولو، د تجزیه کولو یعنی طبقه بندی کولو، او بیا د هغې ډیټا خلاصه راایستلو چې کوم په بزنس کې کیږي دې ته ویلی شي اکاونټینګ. راځو د بزنس ټرانزیکشن څه مطلب دی؟ What is business transaction? موږ ګوره د اکاونټینګ تعریف وکړو چې کله په یو بزنس کې یو معامله کیږي نو د هغې ریکارډ کول په کتابچه کې، په ورقه کې، دې ته څه ویلی شو موږ؟ اکاونټینګ. خو راځو د بزنس ټرانزیکشن یو سمپل ډیفینیشن ده. What is business transaction? Any deal between two persons or companies which involves money is called business transaction. هر هغه ډیل چې د دوه کسانو یا د کمپنیانو ترمنځ کیږي چې پیسې په هغې کې شاملې وي، هغې ته موږ څه ویلی شو؟ بزنس ټرانزیکشن ورته ویلی شو. خو ګور یاد ساتئ چې بزنس ټرانزیکشن ډفرنټ طریقې سره کیدی شي. لکه say for example یو دکاندار ته موږ ځو، موږ 10 روپۍ ورکوو، موږ ته یو قلم راکوي، مطلب دا چې موږ ته پراډکټ راکړي، موږ پیسې ورکړي، دا هم یو ټرانزیکشن شو. اوس مثلا تاسې کورس ته راځئ، فیس ورکوئ، د فیس په مقابل کې چې کوم دی تاسو ته موږ پراډکټ نه درکوو، موږ تاسو ته سروسز درکوو، نو دا ستا او د دې کورس ترمنځ یو ټرانزیکشن دی. نو بزنس ټرانزیکشن دې ته ویلی شي. نو هر کله چې د دوه نفرو ترمنځ یو ډیل کیږي او هغه بیا ریکارډ کیږي او د هغې طبقه بندي کیږي. طبقه بندي څه مطلب؟ که say for example په اکاونټینګ کې موږ ډفرنٹ ټایپس اکاونټس لرو. مثلا پرچیز اکاونټ، سیل اکاونټ، ایکسپنسز اکاونټ، کیش اکاونټ، اکاونٹ پیبل، اکاونٹ ریسیویبل. نو کله هم چې موږ یو ټرانزیکشن رسو نو ګورو به چې آیا دا ایکسپنسز دي، دا say for example پرچیز شوی دی، سیل شوی دی، کیش دی مثلا. what is this؟ په هغه اکاونټ کې به موږ رسو. this is called analyzing. okay so دلته ګورئ یو خبر یاد ساتئ، موږ وی چې accounting is the art of identifying مطلب څه شی؟ تشخیص کول. موږ به لکه سمپل ورډ کې وایو. تشخیص کول مطلب دا چې لکه اوس یو معامله کیږي، فرض مثال ته سیل کې آیا دا په نغدو دی خرڅ که، په قرضو دی خرڅ که، صحیح؟ نو مطلب دا چې کله هم یو ټرانزیکشن ریکارډ کیږي، کله چې مثلا یو معامله کتاب ته رسیږي، نو هغه به اول موږ تشخیص کوو، ګورو به د ایډنټیفیکیشن نه وروسته به موږ ریکارډ کوو. اوکې، بل راځو ورونو په د اکاونټینګ په اهمیت لږ غږیږو. یعنې اوس یو کس وایي چې راځه یو بزنس کومه، ما ته د اکاونټینګ د زده کړې هېڅ ضرورت نشته. لکه شته دی خلک بالکل د یو چا نوم هم نشي لیکلی، خو په لکونو کروڑاو بزنس یې روان کړی. خو ګوره یاد ساتئ چې هغه به ضروري یو منشي نیولی، خپله خو نه پوهېږي، صحیح؟ نو د اکاونټینګ اهمیت په یو بزنس کې دا دی که فرض مثال موږ په اکاونټینګ باندې پوه شو، یعنی د حساب په علم باندې موږ پوه شو، او کله هم موږ مثال یو بزنس چلو، نو موږ ته به دا پته لګي چې یاره زموږ دا بزنس په دې میاشت کې څومره ګټه کړې، په جنوري کې څومره ګټه کړې، په فبروري کې څونه ګټه کړې، په مارچ کې څونه ګټه کړې. یعنې د هرې میاشتې هغه د پرافټ، د لاس، د سیل هغه ګراف به موږ ته معلومیږي.
که فرض مثال ته اوس تاسو یو بېسواده سړی وګورئ که نه او هغه یو بزنس کوي نو که تاسو پوښتنه ورنه وکړئ چېرې ستا دغې میاشت کې پرافټ یا لاس څومره دی نو هغه د دې خپل بزنس په میاشتني عاید او په دې نه پوهېږي. افکورس تاسې پوښتنه کوی شئ. نو د اکاونټینګ اهمیت دا دی که هر څوک دا ووایي، مطلب ضروري نه ده چېرې صرف دا د اقتصاد پوهنځي سټوډنټ دپاره ضروري دی، نه. که فرض مثال ته سبا غواړې یو شخصي کاروبار وکړي، اول ته په اکاونټینګ باندې ځان پوهی که تر څو که ته بیا هر یو معامله کوې نو تا ته به د هغې هغه پیشګوني به کېږي چې مطلب یاره ستا دغه میاشت کې په دغه دریو یو کال کې ستا دا بزنس په پرافټ کې روان دی که په لاس کې. همدا شان مثال اوس مونږ لکه بعضې سټوډنټس دي هغه کمپیوټر ساینس وایي که نه، نو کمپیوټر ساینس کې مونږ یو بخش لرو سافټویر انجینیرینګ. هغوی سبا مثال یو کمپنی دپاره ډیټابیس جوړوي، نو په ډیټابیس کې هم دا ټولې خبرې شته. باید کسټمر مونږ څنګه ایډ کو، کسټمر ته انوایس مونږ څنګه کریټ کو، کسټمر چې دی فرض مثال د انوایس دپاره کیش پیسې ورکوي، نه په قرضو باندې دا وځي. په سافټویر کې تا نه د سافټویر چې دا ځان ته څوک جوړوي هغه دوکاندار غواړي تا نه ده چېرې مونږ ته باید په ماښام کې دا پته ولګي چې مونږ نن څومره سیل کړی، نن څومره نغدي پیسې راغلي، مونږ نغدي څومره تلي، مونږ نن پرافټ څومره کړی، لاس مونږ څومره کړی، ایکسپنسز څومره شوي دي، څومره ډیبیټډ دي، څومره کریډټس دي که نه. نو افکورس لکه اکاونټینګ د ډفرنټ کسانو دپاره ضرور دی، for businessmen, for BBA students, for computer science students, and for all people who want to start business or who want to develop a software for a business. او یو بل ډیفینیشن د اکاونټینګ چې مونږ وکړو که مونږ داسې ووایو چې یاره اکاونټینګ از د لینګویج آف ا بزنس، یعنی اکاونټینګ چې دی دا د بزنس ژبه ده، نو بالکل صحیح ده. افکورس دغې پاس تعریف کې موږ دا ټولې خبرې تشریح کړې. که څوک تاسو نه سبا کوېسچن وکړي چې یاره اکاونټینګ د بزنس ژبه ولې ده، نو چې ته فرض مثال اوس یو معامله کوي د هغې په اړخ پوه شي چې فرض مثال دا پرچیز دی، دا سیل دی، دا په قرضو دی، دا په نغدو دی، دا مصارف دي، دا تاوان دی، دا ګټه ده، نو په دې ته پوهېږي. افکورس اټ از ا لینګویج، افکورس اټ از ا لینګویج. We can say that accounting is a language of business. It is a short definition of account. So the next point, accounting is the most important of any decision making in business. یعنی مطلب دا چې په بزنس کې مونږ هر یو تصمیم نیسو نو اکاونټینګ مونږ سره دې کې هیلپ کوي. مونږ داسې څه وایو چې this is called the business of it is a language of business. یعنی مطلب دا چې مونږ ځکه وایو چې اکاونټینګ د بزنس ژبه ده چې کله فرض مثال ته وغواړې چې د خپلې کمپنۍ د مالی حالت څخه ځان خبر کې نو تا سره به څه شي اکاونټینګ دا هیلپ کوي. اکاونټینګ به دغه انټرپریټیشن تا ته کوي، اکاونټینګ به تا ته دغه معلومات درکوي چې ستا دغه بزنس چې کوم دی په تاوان کې روان دی او که په ګټه کې روان دی. سو برادرز پر روان درس کې به انشاءالله مونږه د ابجیکټیو آف فاینانشل اکاونټینګ نور موضوعات هم تشریح کوو، یوزرس آف اکاونټینګ به هم تشریح کوو، ټایپس آف اکاونټینګ به هم تشریح کوو، ټرمینالوجیز آف اکاونټینګ به هم تشریح کوو او داسې نور ډېر موضوعات دي انشاءالله سټیپ بای سټیپ به له خیره سره مخکې ځو. سو